لا غزار ده څنګه وکو دا مې دسي ولي لك څنګه جوړ مانی ده وکو ته آیس ولې نسکې ته ملي آیس پنس کوم زما خپل خو خدا آیس بس کی ورستا په ما مانی زور ده تا نې کبه مسکی اوس په ګورو ها زتا پس راولم مرګري سبا کو ته آیس بس کی ګوره انا كاسبيان بابا صباح فيه ايوه ما انا صاحبي يا خويا شباب خويا كانا خويا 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 واي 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 سردي خاورو کوم پریدم دینا او جاجی وای دا چاچی دمان اسکری دام نه پریدم چاچی دسته چبه دی مانم کیس کوم سی فدو کیس نه کوم مگر از څنګه یاد کو واي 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 اے رم دا چاچی دا آی سی دا اسکری دام نه پریدم دان دا سره ګوخ مان کوم لري هرګه پخ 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 اے مې چې مې جیل تا ور وانه چا وری کنه بیا مې نه شایا نو سره دا خین نه کی زما د نن بمیر خان دی خوشی بچی دا زاته الا ما ته دا خوشی بچی وې درو كنزلي دي چاتو کړی کنزلي دي چاتو کړو خدای کو کدی دلته پته تناسب دلته پته تناسب کستا په نیکه کې زور یې داجی کستا په نیکه کې زور یې ما ته دی دینه نر کا ایو کوم دا دا ما زه دا ما کور دا ما ته سوبل کی دا تا کور دا تا کور خبرو کو دا تا ولا ان شاء الله کور و تما چا پس راو ایسا وړي تاسو او پټه تا ولم او بمدا چون کی دا ائی شو دغه چرکو کا کوي تما چنه چلی دي تما چنه است بس قسمت ته خو بشو تما چنه تما چنه دا ری د شپه وړه دي کې دا جی ګورا ګورا پیغورو خبره ما کوله کنه ته خو د شپه را دي کې او و ما ته زما رادر پسې راوړم دا ونه لاندې دا چا چې د مان اسکلې دي دا هم به دغه چې د خپل پلار لحاظ نه کوي لکه څنګه چې په زمانه کې زه دې واجنم ورګه ته بر راوړم دا د یخوام دا د یخوام دا د یخوام مالې شراکا به دې غل ته پکا پکې تاسو کو سرګان هون دې تاخا نکلي سرګان تاخا کو وای وا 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 غلا غوندې غم دې هر تکړه تا خو پای ستا شروع کړی ته به برباد دي زکم او لا غوسه چې مال په کور کې یو کوټه یې سراک لا ول تا وژنم او بیر د سپی ملګری وژنم هم چې یو پیر در کوشم کنه خدای ستا چې وژنم دي او ما وې ما چې ته زما نه ځوان دی لاله کنه زما نوم به منیر خان دی او السلام علیکم زبن تاسو دا سي انټرېستینګ پلیټ فارم باندې خبر کوم چې نوم یې دی بینومو بینومو یو ریلایبل ٹریڈنگ پلیٹ فارم دی د کوم چې تاسو په یو ٹرانزیکشن باندې 90% منه فور ګټه کولی شئ د بینومو په ذریعہ باندې تاسو 24 گھنٹے ٹرانزیکشن کولی شئ د بینومو سپورٹ سروس هم د 24 گھنٹو لپاره حاضر دی د نیو کمرز لپاره موجود دی ویلکم آفرز او آسان ٹریڈنگ ٹپس د هر څه نه علاوه بینومو خپل یوزر ته پرسنل مینیجر ورکوي او په کم وخت کې د فنډ وډرا کولو سہولت په یو ٹرانزیکشن باندې منافع سیوا کېدل او کیش بیک ملاوېدل هم بینومو خصوصا خیال ساتي او کلاسیک اف ٹی ٹی موډ هم ډیل کولای شي یا 5 اس ٹی موډ هم ٹرائی کولای شي کوم چې په 5 سیکنډ کې مکمل کېدو والا ٹریس کوي په دوانو موډز کې 90% منافع کېدل شي ویب ورژن اف ٹی ٹی او اف اس ٹی موډ دوانو سپورٹ کوي چې کوم موبایل ورژن صرف اف ٹی ٹی موډ سپورٹ کولای شي د مزي خبره د ٹریڈنگ شروع کې دوه پہلا تاسو په ډیمو اکاؤنٹس باندې پریکټس هم کولای شي د ٹریڈنگ شروع کول لپاره دا آپشن ضروری assets deal time deal amount or direction up ya down me intezar da khabar hai description tawar she aw pa link pani khpal trading start ke aw pa de grana grana ke dere pcu gade wassalam wad nam de aa munir kaka da sa shor da ragaste de eh bem katta zama gonda ke gir shu kana tam da gaz che gi bi khuda de ghar ne kai kala de zina me khlas kada kus me ka چاخه جوولې په خپل هغه کس وې تر اوس دګي وای چاخه جوولې خپل خپوخه دا ولېم خو کوس لاندې کوم نه خپل زوی می په خپل لاس پدني غر کو پر کې څوک راوالا لکه څنګه چې غټالو نه خلک پکړو په هلي کاپټر کې دا قسم یې چوات کا زسې د زازو بازار طرف ته ما کوي ول ما ماته ما غو راکوس کیخه لکه کوي وا دا ولې او که بخت رحمان نه ولې کو دی پټ نه نه زسې دا بس بر انجوای کوا بس راځم بس هغه پوري مرکو زیګه دی بی خو بس ویم په دومره ټایم کې به مسلم خان د کابل نه راغلی دی دغه سبحان ماما خو خدینه دا دی دماغ له می وایډیا راغلی دا
یو وګدا ډاګه پر وړو کنه او د منیر ماما په ډاګه پسې ون خلو او ډایرک پیډه پر دې تر اګو دې غار کسه چې خوراک خوله انسان دې اټه کیلو وزن دې یو بلی موها دا څه کوي دا یو درې ډې تر کو یو والا مرګو منیر لالا بسم الله یا ر سبحانه ویم پدی کړي کې صرف واحد تی چې د انسان حقوق خیال ساتي الله دې ستاسو غوند کې ځوانان پیدا ځان یو کو تر مضبوط وته ماري ها سبحانه ځان مکمل ګوټ په ګوټ وتاړو وس وکم منیر لالا پدی طریقې زه د کویانو نه او د اړتو نه خلک راخې جون پدی پړي تا موس دې غړې دې دته دراونه تاسو خو زه نه قابلیت نه د خوشي زمونه د خوشي ګوې نه ده ونه ده تون له چښتا چې په دې پاتې خبرونه خبرونه کوي منی ماما چې په اوره ده نه اداري کړو دا مې سړکتا ای د خوشي بچیا جوړې ته مو سره سکريستا بم پخښم راتاوجا دی ولا تاوجا نه دی ودا دی پټې راتاو کوی وال ماما راول اے بچی ادا کوم صفه چې پتا ما تا په ما ته راکړل کنه دقه چې بده معنی ان شاء الله تیرو والے والے چولی والے پلیٹرا والے خیجالا کا مردان مردان مردانا مردان درے کا سب مردانا ڈکا پلیٹ ہوتا ڈکا مل کرو اوٹ پانا داخل ہوئی بالکل جبتا سلا بلونا ٹول داخلوم امریکے تا ٹول بوزم کا خیر او جندو او ټول به بوزم امریکای ته دا جی بالکل نه منم دا جی به وژنم ټول خلک وژنم اسی اسی ما وې کنا چې سړی په دې سین باندې بس په دې پول باندې وروا وړي خو سعودي ته او بس دبا ول ته کې مزدوري ځان لکی او ځان لږ کم دی یو غون ملک بیل جوړ کی او خپل خلک پکې ور پری دي څه دې خیال دی ایو دې ما یو مس وادی ہو سارے پکی دسی وہ گڑی گے دسی پکی وہ گڑی گی جاتی ورکٹ ڈاؤن راجی ہو پیدا منا راجی ہو پیدا آگے پوری واجنم جی ترسو دے مرشی وینی آگے پوری بیزا واجنم لا گزار دے سنگ وکو لا می دسی ولی لک سنگ جوړ مانی دے وکو تے آئس ولی نس کی تے ملی آئس پنس کم زما خپل خو خدا آئس بس کی ورستا پما مانی زور دے تا نی کبم سکی اوس پ ګورو ہاں زتا پس راولم مرګری سب وکو تے آئس بس کی گورے ایو دی ما خوش انسان دے کلی سو کا اس نس کی پما دے بدل و دې ته چې ګورې دیواله په د سړک په منځ کې راځل کا مې کې دا دیوال ورانو مې ګورې نمنم سوکم نمنم ای سوک نمنم په دې علاقې سوک سوک علاقې د شکار دې کنا تاسو ته ما شل زلی ویل او دا ما پلار تم دا خبره کړی ستاسو د دې کور سورې زمنګ په کور باندې راځي دا به منې کوي سورې درځي سورې راځي ایو دې ما نه اوس په درځي او کنه خیر دې راځي دي خو نور د نرانې شي نور منې کوي دماغ دې خراب شي ایس کا ایس کم آوا ځګینه سپلې دې ته نه سمزا ایس کا پخپل دې به شروع کړی سه مونږ هم پیراړې بی وقفا شو زکه دې راوستو و نه لا لا شو زکه مې راوستو پسان نو مسرش ان شاء الله منیر لالا
دا خو ډیر زبردست انسان او اخلاقی انسان دا ولی دا داسې خدای پاک لیونه کو اخلاقی او زبردست خو خوست نه دی الکه یې پیسې وکړه قابل و یونو شتای ته مې چې ولی کو نو هلته ورته چرته سرکوزو ویلی و چې دا آیس کا نو د آیس کلو سره به ته سټډیس یې واکې او ټوله شپه به ایښي نو د سټډي دپاره به یې څکل سړی پې بیا مکمل دت شو الکه نو یو لس پنځلس ورځې وشو چې زه ته خبر شوی وم او د پنځو ورځو وشپې مکمل دماغ ودنګلي الکه د کور سیکل هر شی خرڅ کړ دا داسه کوې به نو د جومات نه بېټري پټه کړې ده په هغې لانجې اړولې وو د مسلمانه بېګای د ګاونډیانو په دروازه باندې را باندې کړي وو ما وې ولې الکه و د دې ګاونډیانو دا دیوالونه چې کوم دي د دې سوری چې کوم دی زما په کور باندې راځي داسې لیونی سره بس په دښتو کې پروت یي زه په شرمونه وشرمولم دق په یو زوی مې وو خدای پاک دې د آیس والې ته به وبرباد الکه خو چې غږ وټکې د خولې نه واز وباسي نو په دقه مشغول وي زه خو دغه شی نه شم کولی زه خو دغه نه د کور دقه یو کس یم او بل خو دغه شی لالا خو بله حل راسره نه چا راته دغه هسپتال یاد کړی و تلیفون مې ورته کړی انشاءالله تعالی اوس به ورهلته جار ورکړي خو دې خلکو ته مې حیران یم چې د آیسو کار کوئ د چرسو کار کوئ خدای په ځان له ځای کې غر کو پر کړه خو زه بل څه کار وکړی ته سوزه کوې نه چې دا پوره کار دی پکې کېږي هغه دی الکه بیا به چېرته په یو سوله کې ناست الکه دوه خلاصه په سر کې لا فون یم کړی دا لار خو بنده ده دی دې غر کو پر کړه دسې راشه دسې دا زره کده پونګې پونګې هم لا په سر کې داجی دا سړې ما چرته لیدلې زره داجی نه ما ما ته انکل وایا داجی دي دارې داجی ته نه زه دې نه کای ها زما نه کم ځندې دې دا ما ته پته نه و پته به ته یې څنګه وځاله یو له شنه ته پته و چیکته داجی دا چنک وې سم بالکل وې سم دا ولا شي چاته الکه دا خو ګول دی چینک نه دی هغه دا ګول دی نه ګول نه دی نمبر ګول دی یو پیری بیا شو ته مکه ولاستې خوک شو تاجي دا خو چې چل کوي مکه وچ مودار شي داسې اولاد نه خونه اولاد ښه دي دنیا پکې واړه واړه ماشومان تبه او برباد شو سم ملګری په سرو سترګو به وچاړي حیران به لکه صبر وکړه ملګری آیس کی آیس کا بیا سٹڈی کی سٹڈی اے اے سٹڈی بکے دس سٹڈی بکے کنا روان بھائی یونیورسٹی بتا کی آیس کا ابل اور جو خلی نیا تھا آیس کا وہ تمام سٹڈی دماغ دنگلی دی کنا نہ نہ دماغ میں نہیں دنگلی گولا کو دماغ میں نہیں دنگلی خر کر تے صرف پاگل ہوئی روح رمٹے ما روح جوڑے ما خبر واوڑے ما دوی ته وې امریکای ته مې ټول سټوډنټانو لا ټول جاس کړی دی تقریبا ولکه سټوډنټان دی یو جاس کې وړم امریکای ته او هلته په غټ یونیورسيټیانو کې مولا خبره کړې ده بس ټول په زمیدار کې یونیورسيټي کې ها دا یې شو وړه ټول چې په سکو باندې دی دا نو یو په سلو ټک تاسو یې جاس دی دسا جاس چلے بس دا ټیک دی پنچر مینچر راتو ما سمالګری شتا په روډ به ته لګی بس ورشه ته دې دلته دې ها ما وته یاد کا وې هلیکاپټر هم راولې او هلیکاپټر به اوس راځي ټول به کې بوځي ټول به کې بوځي کنه راځي تا چنه په سر پاتې خو او ټول به بوځي که خیری انشاء الله راځي مېلمانو را لې سلام او تاسو پایلټ یې کنه وعلیکم السلام کالج ته را لې خا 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 اے آیس کا کنا خې نمبر به والی خې او دا نه دا ملګری دا به تا دغه کوي چل به تا خې اے دې غر کو پر کا ملګری نه پلار دی یم چې خوشی بچیا او تاسو را لې د شي کار وکړي دې د ځان سره په دې هلیکاپټر کې تاسو بوزي نو لاول په دې شو کې لګ مزل ور کوي چې
سيدا تتاسو خپل جاي ته بوي داجي ګور هليكوپټر ته بزه کینم خا هغه وته کین زه زم چې زيت سي والو زوم بالکل والو زوم ټیک تا دا اه واو زه تاسو ته بوي اے تاسو ورشي زه به په سیبه درشم دا بوزي دا ولا دې څه ته نه زم داجي دا بوزه ته شي دا اوسه خپل واښم ته چې کار وو ما ما کی نه کړه ها نه داجي کړه بوزه جاس کې خو بځو کنه زوزو دی جاس جاس کې ماواله شو ښه سعید زه واخی ته جاس تا دلته بکینم دی دی کنه دیکته دیکته پاسه وا جاس پاسه وا هیڅ شو کنه جاس کې بځو ټول ټول له ما جاس کړه دی کنه بار ولال دی خو په قطار به ورخیږي چې نه پرې خو دې زما نوم بالی ٹھیک ده او جاس کې اوه ناګن ډانس کو ښه داسې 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 ٹھیک ده کنه بیا به کی ځول ته ناګن ډانس کو ټول امریکې ته بوزم زمیدارا به ګوره ټیټ کوي په یونیورسيانو کې ګوره او کنه ګوره و مینه شرما وای کو زمیدارم نه کوي بیا نه بوزم نم بوزم بیا به سره بوزم نه ځان به خو ټیټ کوي بقیا به نشې نه کوي ٹھیک ده کنه او نشیب نکو بقایا جاس کے بازو کا خیری علی زوبا او ټول ملکونو ته لبرن ټاټا کوي او ته به منګ لاړو ستو امریکې ته رواني ٹھیک ده دل ته تو کما هو کم دتا دسې اے ناګن ناګن اے ناګن اے اے ٹھیک ده کنا او و وس پس کار کو کنا یو چل دتا بل خیم داما پټکړو دا ته مان خو دو ټول ته خیما دسی کار با کوي چې څنګه جاس ته وروخی جو کنه او جاس کی بس پنچر رالو نو ټول بغوره یاري گئی نه ها پنچر با بکی لګی کسان شتا کسان به کی اچانک پنچر لګی ګوره ټیک ده کنه آ واو کاپیان باندې به لیکل خوش خطه سره به ماران جوړوي داسې ماران داسې دسی سیده ماران به جوړوي لاندې به ورزی زوبا کنه آ واو ټول با زوخا برنه هو بتا تا کوي کنه دسی دسی با کوي دسی دسی او د دین اله او بنگلا جومړه هغه وګوره کنه کاکا زویته دی نشي ځوانان دی حالت ته ورسوي چې جازونه پاسي ځان نه پوي خو ان شاء الله کاکا ټیک پشي تاسو ته به ان شاء الله درې میاشتې پس یو ښایسته ځوان ان شاء الله درځي بچی راکا یو زوی مې دې ټیک پښی کاکا او دې ظالمانو دا ته باور برباد کو ابا دا زوی خو لا اوس په ډیر خدای دې کې فډې ماشومان ماشومان ډیر ظالمان خلک ګراوا دې هاي سوال ډیر ظالمان دې کا بس بچی راکا یو زوی مې دې په خوده به شو پتا سو بش دې مصیبت نه داخلاس کړه ان شاء الله کاکا ٹک ٹاک بدرځي کوړتا موږ سره خخواري کوو